تران ولیدونو کو بیا هم ستړي مشه جنرال صاحب د لوی پروژو په اړه خو خونی ګل اسمه شر په خلو وروسته یو سرګندونو کې دا د چې ته اشاره وکړه چې امریکایانو هیڅ کله هم دې ته زړه ښه نه کړ چې افغانستان ته بنسټیز بنیادي کارونه وکړي. په بنسټیزو بنیادي پروژو کې یوازې او یوازې دوی د سړکونو مسلې ته زړه ښه کړی او هغه یې موږ ویل چې د دې لپاره څکه چې دوی خپله پې تګ راتګ کوله، نه د بندونو مسله او نه د نورو مسله، نه د قانونو مسله او نه بل شی. اوس چې امریکا وایي چې داسې ویل کېږي، خپل د امریکایانو چارواکو له خولې دا وویل شو چې امریکا غواړي چې په افغانستان کې د 500 کلونو لپاره څکه دلته واوسي. همدغه پیلامې نه دي چې رښتیا هم باندې لټوي او د 500 کلونو لپاره څکه ځان ته ځای لټوي؟ ما خو بار بار ویلي، همدغه ولسمشر اوس خو تللی، ما خو بار بار بیا ویلي چې څوک له صحنې نه لاړه زه بیا یوه خبره ورپسې نه کوم، ځکه دا غیرت دې ما نه مني. خو یوه خبره ورته کوم زه په دا اخره کې چې جناب جمهور رئیس لس کاله تا په دې وطن کې دیار لس کاله ریاست جمهوري وکړه، کاشکې دې دا خبرې په اول کې دې ملت ته کړې وای چې دا ملت په تا باندې راټول شوی او موږ هم درسره وای، او بیا هم امریکایانو ته ویلې چې جوړې که واسو دې. خو وخت چې لاړې بیا دا خبرې کې خدای دې خیر کړي، عمر دې خدای درکړه، موږ فکر یې کړ نغه نه لرو، زمونږ قوم یې زمونږ خپلې دې وطن افغان. پر هر صورت باندې په آخر کې مو وایې راځئ دا خبره په اول کې وکړو. دا یو دویم، ما د دې له خولې ما اورېدلي او ما هم ویلي دي چې په هېڅ صورت باندې امریکایي چې په زور له دې خاورې ونه باسي ولکه وباسي، 500 کاله نه 100 کاله ولکه وباسي. او ما په اول کې درته ویل چې داسې سیاست یې مخته بیولی چې تې په دې اندازې باندې احتیاج کړی چې دا لاس دسکه ایسته کا بیا تې ته خلاص یې، یو تعداد یې دومره اخیستي دي، دومره اخیستي چې د شپې په کور کې بدون د امریکا له اجازې نه له خپلې ښځې سره هم خبرې نشي کولی. دا حالتونه یې په افغانستان کې راوستلي. او د لویو پروژو د ترغه چې پاکستان سره دی موافقه ونه کړه، دا د پاکستان جنډې به څوک واخلي چې تا ته پروژې جوړې کړه؟ دا د ده ستراتیژیک ملګری چې ده، چې دا یوه لویه د سرطان دانه په دې منطقه کې دوی کرلې ده، دا به نو بیا څه کوي؟ تا ته یې نه درکوي، بېغم اوسه. امریکا نور هدفونه هم دلته لري. بلې، واضح ویلي دي چې د افغانستان د کانونو د زیرمو او همداراز جګړه د القاعدې او د طالب ذاتي نه ده، ذاتي جګړه د کانونو د زیرمو او جګړه د روسیې او د چین او د هند او د دغه سیمې د هیوادونو د کنټرول لپاره څه کوي. دا خو اوس دی وایي، دا خو موږ مخکې ویلي چې په افغانستان کې اقتصادي جګړه روانه ده، دا خو ټول خلک پوهېږي. تر هغې چې ما درته اول درته ویل چې یو مملکت اقتصادي ازادي ونه لري، دا سیاسي ازادي هېڅ مفهوم نه لري. سړی چې غلام ده په ډوډۍ غلام ده، وخت چې ډوډۍ بل څوک درکوي خو ته نوکر یې، وخت چې معاش بل څوک درکوي خو ته نوکر یې، نو بیا یې ته ازادي څه اسمه؟ ته بیا د کومې ازادۍ نه خبرې کوې؟ وختې چې ته د یوه سرباز د ساتلو دپاره هم امریکا ته احتیاج یې، د یوه قطره تیل هم ته امریکا ته احتیاج یې، تا همداسې همداسې ساتلی همدې او ساتی دي هم. نن ورځ دې شیطان، د لوی شیطان په افغانستان کې او په دې شرق میانه کې داسې حرکات وکړي چې دغه منطقه له منطقې سره په اور بدله کړې ده. تاسې فکر وکړئ، د ما طالبیان هم صنفیانو ته ګوره چې دا څه حالت دوی په دې حالت باندې راوست. هغه قسم خوړه د ما هم صنفی و، عمر به یې ژوندی بي اوسه. ما ته یې قصه کوله چې موږ په لیبیا کې قذافي دا د تیلو سالانه عاید به چې سنجیده، بیا د هر کور د مفاد دغه یې ورکول، چا به چې واده وکړه، چا به چې واده وکړه، اولین شی به دوی ته یو کور ورکول کېد. نن ورځ هماغه لیبیا له موږ بهتره ده، هغه ته یې دوه سری حکومت جوړ کړ. جنرال صاحب، دا به وګڼو چې په افغانستان کې ګواښونه ډېر شوي دي او د دغو ګواښونو د لمنځه وړلو لپاره څکه باید رښتیا هم جدي اقدام وشي. که موږ دغه جدي اقدام د امریکایي ځواکونو د راتګ مسلې ته
محدود کړو. آیا دوی کولای شي دغه جدي ګواښونه له افغانستان څخه لرې کړي؟ په هیڅ صورت زه دې نه ویره لرم چې دغه 15,000 سرباز به د داعش د تقویې له خاطره راځي. موږ ته نه بلکې هغو سره به مرسته کوي لکه چې وی هم کړه تر اوسه پورې. زه وایم ده ته وایم چې ته د یو سرباز مه رالېږه، موږ ته دا بهانې مه جوړوه. د دې په عوض دغه مصارف چې ته په دا 15,000 سربازو کې د موږ په اردو باندې وکړه، او موږ ته هغه سلام مه راکوه چې انقطاع کوي. تاسې وګورئ دغه نن توپک چې موږ سره دي دا ټول انقطاع کوي. یوه مرمۍ چې فایر کړه بله بنده ده. ته موږ ته ښه سلام راکړه، ښه هوایي قوت راکړه، ښه تخنیک معرفي وي تخنیک راکړه. همدغونه مصارف چې ته په دغه 15,000 عسکرو کوې، همدغه دا شی چې زه وایم دا پوره کوي. بله، او موږ تر تا نه ډېر ښه جنګ کېدلی شو. ګرڅه ته په موږ تنقید کوي امریکا، خو زه درته وایم زموږ له تجربې نه موږ لیدلي دي، اورېدلي هم دي. یو ځای کې بس امریکایي عسکر باندې لږ زور راغی، خو هوایي به راغوښته په منډه باندې، کنې نور ټک نه سوه کولی. او دا افغان بیچاره سرباز دغه په دغه بندش توپک باندې سینه اسپر کړي دي، دښمن سره بدون له قوای وای جګړه کوي، او مخامخ هم سره جګړه کوي، مري طرفات او کوي شاته نه ځي. ولې دوی به داسې منډې وهلې، داسې منډې به وهلې چې حساب یې نه کېده چې قوای وای به را ونه رسېده، زیاتي به دوی وخت تللي وو. موږ خو مالونه یو، اوس خو دوی په افغانستان کې امتحان ورکړي، دا روسان چې اوس ډېر غور وایي دوی یې ولیده، اوس یې ښه ولیده. د هغې خاطر سوریې ته هم لاړه، د هغې خاطر افغانستان ته هم وایي چې که چېرته داعش دلته تقویه شي زه دغه کوم مداخله کوم. هغه ولیده چې امریکایان په جګړه کې، په ځمکنۍ جګړه کې ډېر بې غیرته دي. دا افغانان دي چې ډېره ښه جګړه کوي په رښتیا هم، او که موږ ته سلا په لاس راکړه او موږ دا سلا ولرو، نه تنخوا دا دلته دا وځپو، دا داعش بدوله ولا چې بیروني خاوره کې هم درته وځپ. بیا هم یوه اړیکه لرو، هیله ده چې دغه تخنیکي ستونزه حل شوې اوسي. محمد عالم ورور موږ سره په لیدو کې ده، مهرباني ګرانه ستړي مه شئ. سلام علیکم محترم، تاسو ته سلام ګرانو، سلام. علیکم السلام، تاسو د بیا ستړي مه شئ، مهرباني وکړئ. د ما یو پیشنهاد ده، چې دغه مونږ اردو پولیس په هغه کې میدان محاربه کې جنګېږي، بله، د دوی لپاره ولې ښه امتیاز نور نه ورکوي؟ مثلا د یو سرباز معاش 10,000، دغه ولې ورته نه پورته کوي؟ نور لږ څه صحیح هلته دلګرمه وجنګېږي د دښمن سره. بله، د مو دغه یو پیشنهاد وکړه. ډېره زیاته مننه کوم جنرال صاحب، په همدې امتیاز په اړه وغږی. خو زه دا وایم چې هغه انګېزه باید افغانانو کې پیدا شي چې د معاش نه پرته هم له خپل هېواد څخه باید دفاع وکړي. اوس متاسفانه په ځینو مواردو کې خو دغه د انګېزې مسله ډېره مهمه ده، چې هر کله دا ویل شوي دي چې افغان ځواکونه تر ډېره حده پورې انګېزه نه لري، هغوی نه پوهېږي چې چا سره باید جګړه وکړو. امریکا راځي پر دې پر ځای چې طالب پوستې یا د طالب ځایونه بمبار کړي، هغه د افغان ځواکونو پوستې بمباروي او شهیدانوي. نو دغه ډول بې باوري څنګه کولی شي رښتیا هم چې دغه انګېزه را پیدا کړي؟ انګېزه مهمه ده که امتیاز مهمه ده جنرال صاحب په پوځي برخه کې؟ هم انګېزه مهمه ده او هم یو ښه ښوونه او روزنه مهمه ده او ښه ضوابط مهمه دي. یو سرباز چې ته انګېزه ورکوې، هغه وخت چې ته د سرباز په څنګ کې ودرېږې، چې ته سرباز ته ورته وایې چې دا وطن د ما او د تا ده، وختي چې تا له ځانه دیوالونه راچاپېر کړي دي، وختي چې ته په موټر د ضد مرمۍ کې ګرځې، وختي چې وزارت داخله د تا د موټر توره شیشه دسکلری کوي یا فلم دسکلری کوي او ته په سرباز ډس کوې، نو هغه به تا ته څنګه انګېزه پیدا کړه؟ تا د چا دپاره به وجنګېږي؟ هسې وجنګېږي د چا دپاره به وجنګېږي؟ او هغه وخت جنګېږي چې ته په جبه کې ورسره یو ځای شې. هغه وخت ته انګېزه پیدا کېږي چې هو والا د تا په اداره کې فساد وجود ونه لري، د تا په اداره کې رشوت وجود ونه لري،
ته خیالی په ناری وې چې په اردو کې دلته خیالی اردو ده اصلا نسته وخت چې تاني مایي اردو ماشته په جیب کې اچي او درک نه نسته نو هغه سرباز دا ولونده کوم ده او کنه پیږي هغه تا هم دی انسان ده کنه مغز لري انګیزه خو هغه وخت ورکول کیږي بله موضوع د تعلیم و تربیه ده چې هغه ډېره مهمه موضوع ده په تعلیم کې یوه تربیه هم شته تربیه تر ټولو مهمه ده تربیه هغه وخت راځي کې چې د خپل وطن ته ورته وپېژنې خپل خلک ورته وپېژنې سرباز ده د خپلو خلکو محبت دې د په زړه کې پیدا کړي او د هغې احترام وکړه تاسې دا وګورئ په دا تلویزیونو کې چې خلک چیغې وایي چې د مونږ کور رانځه د مونږ مسجد رانځه مونږ په بازار کې ولي او بیا ته ورته وایي چې تا انګېزه هم پیدا کړه تعلیم تربیه هم پیدا کړه خو تربیه خو دې وینې مخامخ کله چې تا تربیه پیدا کړه په تربیه کې عالم شه خلک خپله تا ته راځي ګورئ یو متل دی ډېر ښه وایي پلانه ډېر با تربیه سړی ده خلک له آخر ته دېږه لاسونه مچب کوي وایي پلانه ډېر بې تربیه سړی ده خلکو سره ظلم کوي استبداد کوي دا کوي که نه دا ټول هغه خبرې دي مګر اصلي خبره دي مونږ چیرې اصلي خبره د موږ دا ده چې موږ د دې وطن دپاره د خدمت دپاره څه وکړو موږ د دې امریکایانو سره څه وکړو د دې امریکایانو سره موږ څه وکړو چې تر دا څوارلس کاله موږ په دروغو غولولي یاست او اوس هم ورته روان یاست چې خبرې وسر وایي امریکا کومک نه ده کړی دا دونه پیسې نه دي ورکړی څه شو دا پیسې یو بله مهمه مسله هم همدغه ده څو مهمې برخې لري یو دا چې طالب هم راجګیږي افغان ځواکونو سره عملا جګړه کوي افغان ځواکونه په دې برخه کې قرباني ورکوي د طالب تر څنګ امریکایي ځواکونه الوتکې راشي او په افغان ځواکونو پر پوستو باندې بمبار وکړي لکه د هلمند د مرستیال ولی په وینا چې امریکایان تر هغه وخته اقدام نه کوي تر څو چې پوستې طالبان ونیسي بیا د پوستو په سر ګزمې کوي څنګه به انګیزه او باور را پیدا کړي دویمه مهمه مسله داسې ویل کیږي چې تر 500 زیات دغه راپورونه وایي د دوی د راپورونه چې رنجر او د هنوی او د ټانګونه د مخالفینو لاسته ورغلی دي بیا د دې تر څنګ دا ویل شوي دي چې که درېیمه برخه یې په جګړه کې له افغان پوځ څخه نیولې اوسي خو دوه نورې برخې یې په خپله دوی ته ورکړل شوي دي هغه ځواک به څنګه هغه افغان ځواک یا افغان ملي اردو یا پولیس او یا هم امنیتي سرتیري به څنګه باور وکړي چې هغه څه چې ما ته راکول کیږي د هغه نیمه برابر مخالفینو ته هم ورکول کیږي زموږ د افغانانو په خټه کې یو شی شته چې هغه زموږ د وطن ساتنه ده ښه پرې پوهېږي چې خلک له موږ سره خیانت کوي مګر د وطن ساتنه به روانې فرض ده او دا کوي سربازان زموږ ده دا کوي زموږ قمندانان دا حالت راوړي ولې حقیقت خبره همدغه ده چې دغو نه رنجرې یوه ام وی دا د اردو نه نه دی نیولی دا دوی ته ورکړل شوي دي په جګړه کې لیدلي چې هغه دومره نه وي دي چې هغه ته په استطلاع کاغذ پیچ دي نو که اردو کې وای خو ډېرې اردو موږ بیا د مونږ اردو چا به څونه ځغلولي څونه به عوارض لري او هغه نوی جدید دي نو چا ورکړي که پاکستان ورکړي امریکا خو تا پاکستان ته ورکړي که نه پاکستان له کومه کړي پاکستان خو نه درلوده خو تا ورکړي هر ورځ وینو لیوې خوناری وي چې پاکستان کې ترهګر دي او له بلې خوا کومک ورسره کوي چې په هماغه پیسو ته ترهګر روزي ښه یې منو ښه یې وینو زه وایم تر هغه پورې چې دغه بازي په افغانستان کې روانه ده او دغه د قدرت مبارزه ده دغه د چوکۍ مبارزه ده دغه د پیسو مبارزه ده هم پاکستان په موږ موافق ده هم امریکا په موږ موافق تاسې باور وکړئ زه نه وایم دوی ته به یې ښه ډوډۍ ورکړي ښه عزت به یې ورکړي ښه قدر به یې ورکړي ولې دومره دې فکر وکړه چې دومره تبلیغول دا د افغانستان د خلکو په ذهن کې نه کښېني بلکې افغانستان خلک وایي چې موږ امریکا پېژنو چې امریکا دې موږ سره څه کوي موږ رښتیا راځئ چې حقیقت پیدا کړو حقیقت ته نظر وکړو رښتیا ته نظر وکړو هغه دغه ده د رښتیا خبره دا ده چې موږ په افغان باندې باور وکړو نه په امریکایي باندې
د مرستو او د پوځي مرستو او په ټوله کې له مالي مرستو سره د امریکا مسله هم یاده شوې ده چې موږ به تر ډېرې مودې پورې له افغان ځواکونو سره مرسته کوو په ملکي برخه کې او په همدغه ډول په نظامي برخه کې. د ملي دفاع وزارت د نوې ودانۍ مسله که څه هم افغانانو په د افتتاح په ورځ وویلې چې په سیمه کې هم دغه ډول نمونه ودانۍ نشته او ساره یې نشته په سیمه کې، اوس راپورونه ترې خپره شو چې د عادي زلزلو توان هم نه لري. آیا امریکا هم دغه ډول مرستې له افغانانو سره باید وکړي؟ اول خو دا د مرستو مسله تاسو باید وڅېړو. دومره وعدې امریکا ورکړي د مرستو، خو د مرستو نتیجه معلومه نه شوه او بل راته یې هم باور نشته. ور به یې کړی، څو کسو ته به پیسې ورکړل که څه ورکړي دي سابق هم، ولې ملت ته نه رسېږي په دې باور وکړي. ملت ته که څومره مرستې وکړه ملت باسې وکړي. دویمه خبره، ما اوله خبره تکراروم، که امریکا موږ ته مازه خوله وښوري بس موږ نو داسې ورته چپ و راس اتڼ کوو چې دا د بس موږ یې ورسولو اسمان ته. په رښتیا د دغې ودانۍ ما هم واورېده چې ټولو په دې حد باندې صفتونه وکړه، په دې حد یې صفتونه وکړه چې ما ولې دا ولې طلاو جوړه شوې. جنرال صاحب، که ظاهرا سړی ورته وګوري واقعا هم ډېره ښکلې ودانۍ ده، داسې ده چې بیا څه نه لري. نو دا ډېر خلک ډېر ښکلي خو ډېر بې عقل دي. په ښکلیتوب پسې مه ګرځه، موږ مقاومت پسې ګرځو. آیا فکر نه کوي چې افغان لوری په همدغه ښکلي ښکلي برخې باندې غولول شوی؟ اوس ته ګوره، دغه خلک چې دا صفت یې کاوه دی اوس څه فکر کوي؟ زه دې ته چرت وایم چې دی به دا ملت ته څه فکر کوي. دی به ملت څه وایي چې دا ملت په ما باندې څومره لعنت وایي چې ما د دې خرابې چې د یوه عادي زلزلې توان هم نه لري، او ما بېګا د وزیري صاحب خبره اور د غیر رښتیا ویلې ویلې، نو موږ ته نو څه وایي؟ اور خپله دې جوړه کړې وه، فساد هم په تا کې ده. او دغه د ما انجینر خو پکې نه و، نږدې دې هم نه ده ورته پرېښی. او بخې جنرال صاحب، اصلي علتونه د دغه ډول کارونو څه ده؟ وګورئ، خپل امریکایانو دا وویلې چې موږ هغه ډول مرسته له افغان ځواکونو سره وکړه د دغې ودانۍ په برخه کې چې رښتیا هم پر ښه لوړو معیارونو. نن پورته کېږي هماغه امریکایي چارواکی بله خبر کوي او د تر څنګ نور کسان دا خبرې کوي چې دا په ستاندرد معیارونو نه ده جوړ شوی. دغه بې باوري د څه لپاره سکه؟ یا په بله برخه کې یو ځل وایي چې افغان ځواکونه په خپل یوازې توګه باندې کولای شي د افغانستان ساتنه وکړي، او دومره روزل شوي دي، دومره تجهیز شوي دي، دومره پیاوړي دي چې هیڅ ډول ستونزه په لیکو کې نشته. بیا راپورته شي او ووایي چې 2018 کال به د افغانانو لپاره که خونړی کال وسي، هغه ځکه چې افغان ځواکونه دلته د جګړې مورال نه لري، په رهبریت کې ستونزه لري. او یا هم بیا راپورته شي ووایي چې په افغان ځواکونو کې خیالي پولیس دی، خیالي ځواکونه دي، ماشونه پېدل. دغه ډول ضد او نقیض څرګندونې د دوی لو پارس کا د څه له پارس کا او تر شا یې هدف څه ده؟ که ته غواړې چې یو مملکت اشغال کړې او یو جامعه په لاس باندې راوړې، هغه وخت موافقه چې ابتکار له دننه واخلې، د ده نه خپله مفکوره واخلې، د ده مغز دې ته آماده کې چې د تا په ډول باندې دی ورخسېږي. هماغه شیله امریکا په افغانستان کې کړی ده. کله موږ ته داسې حالت را په برخه کړه چې نږدې د والو شو، او کله دومره ذلیل کړه، دومره په مځکه باندې ولي چې نه پوهېږو موږ څوک یاستو. له موږ نه اوس دا شیان اخیست شوي دي کاملا کاملا راڅخه اخیست شوي دي. که امریکا ویلې چې صفات وکړي داسې صفاتونه وکړو، او که ویلې چې غیبت وکړي غیبت هم کوو. تاسې باور وکړئ چې ما بار بار دا خبره کړې ده چې دغه خبرې د دې مفهوم په معنا چی ده چې تر پرونه د نارې ویلې چې د افغان پوځ دومره غښتلی ده چې د دې په مقابل کې هیڅ دغه مقاومت نشي کولی، او کله بیا وایي چې افغان پوځ دومره ضعیف ده، لیډرشپ یې دومره ضعیف ده چې دوی نشي کولی د مخالفینو په مقابل کې ودرېږي. یعنی دا د لیډرشپ د ضعیفي خبره دا معنی ده چې سرباز ته وایي چې تا قمندان بې کفایته ده، او د تا تلفات و مړینه ټول د تا په قمندان پورې اړه لري. یا علت زه پوښتنه کوم، مطرح کوم، تاسو نظر هم غواړم. آیا علت خو به دا نه وي چې امریکا دواړه خواوې غواړي چې په خپل ولکه کې وساتي،
د پاوز د قوی خودلو په برخه کې افغان ځواکونو ته یو ډول مورال ورکوي، او کله چې وایي چې افغان ځواکونه بیا رهبریت نه لري، د رهبریت له خلاص سره او له تشې سره مخ دي، او دوی وړتیا نه لري چې وجنګېږي بریالیتوب راسي، بیا د افغان ځواکونو او یا هم په ټوله کې د افغان مخالفینو ته د روحیې ورکولو مسله هم دا خواته هم دا خواته، کله چې راجېږي او وایي چې موږ افغانانو سره مرستې کړې دي، ښه بېلګه یې د ملي دفاع وزارت نوې ودانۍ ده، دلته افغان ځواکونه یا په ټوله کې افغانان یو ډول امیدواره کړل چې امریکا هم له موږ سره مرسته کوي، دومره بده هم نه ده. خو کله چې بیا د ځینو هیوادونو غبرګونونه په دې برخه کې یا دې ته ورته مسایلو کې را پیدا شي، نو بیا دغه ډول څرګندونې کوي چې هغه خو مې هسې ورته دروغو جوړه کړې ده، یوه زلزله شي راچپه کېږي به، آیا فکر نه کوي چې رواني جګړه یې ډېر ښه تمثیلولی تمثیلولی ډېره ښه خبره دې وکړه. مې ته کومې خبرې ته چې ما غوښته راسم تا ته ووایم، تا ډېره ښه توضیح کړه. دلته رواني جګړه کاملا امریکا د موږ د مغزو سره شروع کړې ده. وای هغه وخت ما فکر چې ته د دښمن له مغزو سره بازی وکړې، کله چې ته د دښمن د مغزو سره بازی کړې له ده نه لاره ورکې، فقط ته خپل د خپل جال کې راګیرې. موږ په دې جال کې اوس راګیر شوي یاستو، په واقعیت باندې هم راګیر شوي یاستو. د دغې ودانۍ پیغام ما واورېده، ما ډېر تعجب وکړ. تعجب مې په دې وکړ چې تاسې ګورئ په 50 کلو کې دا تکمیل شوی ده، چې 18 میاشتې وخت و په 50 کلو کې تکمیل شوه، ولې په دا 50 کلو کې اوس دغه ودانۍ له خاورو سره برابره شوه چې سبا وزارت دفاع قطعات له دې ځایه وباسي او دا به خالي پرته وي، یو نمایشي موزیم به وي. هغه مجبور دی، اوس ته ډارېږي هر سړی. یوه ورځ به یو عادي زلزله نیسي، په دالیز کې به افسران مري، منډې به وي، او دغه ریسک باید په ځان باندې و نه هم مجبورې دي. مجبور وایي زه درته وایم که په دې دالیزو کې افسر مړ نه شي بیا ما ته هر څه چې وایي، ولې هغه بیچاره دې روحیې ته ورسي چې زلزله کېږي دا چپه کېږي نو زه مرم به کوې، بس منډې به وي او په بل باندې به خېږي لغت کوي به. دا ما هسې دې دپاره ده چې د موږ د مغزو سره بازي وکړه. موږ سره رواني جګړه شروع کړې ده، او پر رواني جګړه کې موږ راګیر کړي یاستو، ښه صحیح. تاسو بیشتر د هلمند کیسه وکړه چې رښتیا وایي، والي د هلمند مرستیال والي هم رښتیا خبره کړې ده. داسې ښیي چې موږ خو په جګړه کې ماته نه ده کړې، دا افغانان دي چې ماته کوي، بیا موږ بېرته پوستې ورته نیسو. او درانه چې دوی په جګړه کې ماته کړې ده د دواړو طرفو، دلاسې دوی تښتېدلي دي. اوس بیا نه دوی څه حالت راخیستی، اوسنی ده. زه درته وایم چې کله چې موږ په خپلو مخالفینو باندې قوي شو، زورور شو، بیا موږ مراد دومره ضعیف کا او دومره راته وایي چې دا د وړتیا د دې نه دي، سرباز هم له دې نه دغه کوي، تښتې هم خیالي هم سي پوشه فرار هم پکې ده، بیا د سي اعلان وکړه چې 14 زره وزل شوي دي. یوه اړیکه لرو، بیا د هغو مراد راجب کړه، او کله چې هغودي بیا په موږ باندې زورور شي، بیا نو د موږ صفتونه شروع کړه چې دې هم رالټي راولي. عرف د جګړې ګرم ساتل دی وبس د جګړې او خپل شتون. سید رحمان رول له نیمروز څخه موږ سره په لیکه کې د مهرباني رحمان صاحب سړی مشه تاسو ته جنرال ته سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. سید رحمان د نیمروز ولایت د کاموف کې ما مهرباني سلام د مو نظر به بله دا امریکان چې دلته راغلي دي کوي چې په دولت کې دین څه خدمتونه دي موږ شهیدان کړل، یعنی د کار سره په افغانستان کې نه پریږدي که په دولت کې دی که په طالب کې دی که په ملکي خلکې کې دی. دا اوس څه باور په خدای وکړه پوهوي چې امریکان طالبانو په جامو کې د دولت سره هندو ورده څه جنګېږي، یعنی چې ویني څه توري شوی د لوړو مقاماتو ته ورته دی، هغه یې څه شي که هغه یې څل په پیسو اخیستي دي توري شوی اکثره نه خپل غا خو د دو ملت وړاندې کوچو خلک امریکان دي چې دا کار نه کوم. بله ډېره زیاته مننه کوم سید رحمان رور له نیمروز څخه. د کار سړی نه پرېږدي، کله چې رښتیا هم د جګړې د دوام مقصد اوسي نو بیا هدف په بل اخره همدغه اوسي چې کار سړی باید پاتې نه شي. بالکل، باید هغه اشخاص و افراد وي چې هغه استعداد نه لري، هغه ابتکار نه لري، حتی هغه وطن دوستی هم نه لري. راپورونه تاسو په ته هم ښکاره اوسي پرته له راپورونو څخه چې په دې 14 کلونو کې څومره قومي مشران ووژل، نو دا رښتیا هم هڅه ده. وایي تنها 1500 قومي مشران په قندهار کې وزل شوي دي، او داسې وزل شوي چې سړی معلوم نه ده.
نامعلوم راسته زی تاسی فکر کی دی کرزی ورور او دی کرزی دی ترز وی خپل دغه یک باډیګار دی ولی داسی حالت تاسی فکر کی چې دا شا تمویل که دا قدرت څوک ولکه طالب که دنیا قدرت دی دا زه قسم خورم چې دغه سرباز دغه د دروازې سړی دونه تمویل کړه چې دا کار امریکایي نه یې کړی هغې کې دونه قدرت نشته زه نو طالب خو زه ورته هم پېژنو داسې هم نه ده چې هغه دومره پر قدرت څه چې دغه دغه سړی استخدام کړه او یا خاطر د قندوز مسله ده چې قندوز څنګه دغه طالب ونیوه او څنګه بیا بېرته ووته او څنګه مسایل دا ډېر رښتیا او څنګه اوس ده او یا هم له دغه جنوب نه د ځینو کسانو په وینا څنګه شمال ته ده انتقال دا خو رښتیا هم ډېرې لویې پوښتنې دي ماما شوي دي خبر هم دغه ده دا ګوره دا سړی به یا رتبه ولري یا به اطرافي سړی وي وختې چې دی نارې وي خو اصلا خبره حقیقت په ده باندې وایي ځمکه خو هغه ځای سوځېږي چې اور پرې بل دي په همدغه سړي باندې اور بل ده چې دا یې زهارات کوي دی چې وخت مونږ ته راکړه په دې هیله رښتیا هم چې زموږ حکومت پوه شي لکه څنګه چې تاسو مخکې خبره وکړه چې پخواني ولسمشر په خپل حکومت پر مهال باندې که څه هم په وروستیو کې غږ پورته کړو هغه یې کاشکې چې په لومړیو کې غږ پورته کړی وای اوس هم د ملي وحدت له حکومت څخه مونږ دغه هیله کوو افغانان چې واقعیتونه له افغان ملت سره شریک کړي تر څو دوی راتلونکی ښه نوم ولري تر بیا مو په لویو بښونکي څښتن تعالی سپارم ښه او سوکاله اوسئ.